سردار مشو شکه مجبور را غیستی و غریبی دا غریبی دا شکه یار کون را غلی مسافر ایلا اه چدان که سبب ته چی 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 ولا مسافری خدا سے شہر چ مسافری دئی زے خانہ دا او خیر خو اللہ دے من دے بل طرح کرا کرے مسافریاں دے اللہ وساتے دا وس ماشاءاللہ کٹوئی باندھی دا پدی کی با چر پتی ماشاءاللہ دا ردی ٹاؤن دا ماخامی نظارہ او مستقبل کی با پدی جگن کی پارکنگ دا گاڑو ماڑو او دا کورن بھائی او بلتا مخامخ نی نی نیر پور امن اور کوریا زگینے بھائی او دا چاړه دا ورته خپل انداز کې سو خبرې وکي کسو په ترجمانی پوهیږي ترجمانی خپل وکي بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم کتونکو ایمان خلجی ما او دا ټیم د پیښور د ورمړو ماجر کیم کې موجود یم دلته کې راغلی د کار په سلسله کې او دا ټیم بازار تروان او سودا مودا کو ما خان د پخلی لپاره نو استاد سره دا پوره ورځ او خپل مازیګری او ماخامه شیر کو او تاسو به موږ غوړی چې دلته کې پاکستان کې لیبر ټایپ څنګه ژوندۍ دی راي دلته زمو خاطه یو بازار دی چې ماجر په نوم باندې مشهور دی هغه ویډیو مې شیر کو یو یونیک ونه کې بازار دی او پخوانی ټایپ باندې دی کسان په پولینو باندې ناشې شو د خرڅي او زیات تر چومپلو والا دکانونه دي نو ان شاء الله ویډیو به تاسو ډیره خوښه شي نو ویډیو په کې تر اخره پورې وسی او که ویډیو خوښه شوه نو ویډیو لایک کړئ او که چینل نه سبسکرایب کړئ چینل ته سبسکرایب کړئ نہ وہ تنا پو ویڈیو کی بدلی لگ رہا والا ما ہاں بیگالا یوٹیوب دا دے زمون مر کرے مستقل دے نہ من شو دراخلو او دار دے یو دکان دے ماشاءاللہ تجل سنگ چر تمن وای مکمل چومپلو والا دی او دے وای چ مسافر دے بڑا ویر یو کلو او ماجر بازار یو دا یونیک هوټل دی چې منځ کې لارم د کسان پکې ناستي او خوراکونه وجېدي دا کوم مخامخ چې تخکاری دا دی د عمران خان هغه پراجیکټ موږ دې راغلی کار له او دا تقریبا په پاکستان کې د ټول نغټ ماجر کیمپ 2005 کې د دینا ماجر وتی دي او دا ایریا غونډه خالی کړی دا او که تاسو غواړئ چې په دې تر نه پوره پوره بلاګ جوړ کړم نو په کمنټ کې ضرور وای چې دلته کې په کوم طریقه ماینده پلاټونه ملاوي او نو پوره ډیټیل سبا ویډیو جوړ کړم ان شاء الله او دا زمونږ د کار زیری او درویش تلی په دوی مې دی اړای کې لګیاري دا بلاکونه چې کوم بس لکېږي نه دی ورا اوچا تای ماشا الله دا پورا ټاون جوړیږي د څه کې او دا پکې خلک اوسېږي دلته ورته خپل تل لګي دلی د پدې کې ور لګلاد جوړای او بیا چا پیر دی دا بیل نه اند دارا سر مراد سے پخپل دا وس لګیا دی مراد چرګم راوړلې دا سپاکۍ او ما تاسو باندې مخکې د خپل کور ویډیو شیر کړی و او وس دا اک کور دی او ماشاءالله وس هم پکې پلستر کړل او سیټینګ برابر شوی بوډا پکې ناست په خپل باندې او دا کمره ده اوس پکې الحمدلله پلستر شوی دی وس درویش سه په خپل ناست او کپ ورته پروت دی وس درویش سہولت د کم دی کینو سہولت خو له سعودي عرب سہولت خو باندې لکه ولا مو تباشو دا کمره ده نه پکې کړکېشتا
کړکۍ خو هغه پرده لګېدلې ده وروره دا زمونږ ور دی ور نشته پرده لګېدلې ده دیږ تاسو یخنی نه کېږي یاره مړه بس د شپې څه سینګار کوو سرته نیولې مرانه شو مړه بس څه کې الله به یادونه بس مړه الله دې شکر وکړه شکر په دې حال بس بار الله باندې شکر دې باندې څه کوي درویشا دنه خو اوس یاره ماخامي کې د شپې د سیوره سبا جو کې ور لګو کې یخنی ډیره ده یخنی ډیره ده یخنی دا وسمره د کټ کې پروت دی نو سادار کې مخ په پټی کې لیدي بس مړه الله یې ارته آسان کړي بس بار حال باندې شکر استل فقاری بس نور څنګه روغ او خیال دی سعودي کې خلک یو مړ د پاکستان سم مزدوري ده سم مسافر ده پاکستان مسافر خو پته خدا باش څه مسله بس په بس از سعودي کې چې له خوشي خو د ما چټي چوکې کنه غي نه پاتې مې خوشي څه څه خیال نه غي نه پاس ټیم خو خوشي نه د ناس سیستم شته نه د ولاړ شته نه بس سیستم شته خو بس هي مړ بیا الله رو کی شکر او بس زمنا الله چې روغ یو راغلی کار کو خدمت کو الله دې خیر کی الله نه بدوا غړو چې الله دې روغ صحت نصیب ان شاء الله ډیر روغ او سر دا زمنګا د چیپ د ټیم شروع شو او زمنګا لک لګیاره ماشاءالله چې په خي او شوقي بابا ناشته دره چی نه بچو چی باندې ژوند ته نه چې لیدر کې کړی ته خو کو دوم نیمه په نه راغله کله ما ستخینه رانه کیس کله دا زماره چاندي والان نو ګواښته په دې دی را مړ شوی لکه بیخي چې زما وراره دی پندرہ بیس منٹ وشو گھنٹہ تقریباً خبر خان طبیعت برابر شوی ورته پیکا چې بخې غنغه پیکای حاجی خو کې بخې خو زه فال لا او زه کا خو زیدل د پننګری اخلم و چې پیکا چې په خو ها پیکای حاجی خو په خو ها خو وای لاس می دسی توله شو ورشې او ابلو جلا جوړ بخلی بخنه ما بخلی ویا ما کنه دونه خیر سره جوړ بخلی چلا رګه زه خو درغلی یم نو ټیل ما چم زمونږه چم دې پرون گرم سو روٹے نن سوی روپیہ
کارلو دلته راشه کو په شي په پانس کې دا ور پته زمکي په چار کې ما چې خو ګزار دا اورې پنتاس مې مو وښو په لکه چوکا کې بچو چار کې بچو دیو یو